باندی کلی که در لسکال تیر کرو الله تعالی حفاظت کو ادو کو پارو ټول د سیسی الله تعالی اور باندې ناکام کړی ورونو اوس موږ ته دا په کار ده چې د مرحوم ملا صاحب رحمه الله لار تعقیب کو دغه په قدم قدم کیږدو الله پاک د ته یو داسې زغم او صبر او جرأت او یو مدبرانه دغه ورکړی وو چې هغه زه اوس فکر کوم په دا اوس موجوده ښه خلک شته خو دغه رقم شخصیت ماته نه رامعلومیږي د ملا صاحب رحمة الله تعالی توکل دیانت اسلامی غیرت په لحاظ باندې په موجوده عصر کې مثال نشته الله تعالی دی د دې دپاره انتخاب کوي چې دغه چور و چپاول فساد او فتنه او دغه کلی او حکومت دا ورک کی او په مقابل کې په ټول افغانستان کې یو شرعي او اسلامي نظام حاکم کی مردمی مظلوم افغانستان به همچون یک رهبری مقتدر به همچون یک رهبری مدبر به همچون یک رهبری که مردم افغانستان را از چنین ظلم و وحشت و بربریت نجات بدهد ضرورت داشت در همچون حالت بود که امیرالمؤمنین ملا محمد عمر مجاهد حرکت خود را آغاز میکند و همانند کوه در برابر هر نوع دسایس دشمن استقامت میکند واقعا دې امت مجدد و هغه خپل عمل سره دا ثابت کړ چې د اسلامي نړۍ لپاره یو الګو کېدلی شي او دا یې ثابت کړ چې اسلامي نړۍ د مظلومیت او د مقهوریت نه د وتلو لار لري الله جل جلاله د یو عظیم شخصیت او یو لویه هستی په دنیا کې پیدا کړې وه او د ډیر لوی خدمت مصدر وګرځېده دا موږ ویلی شو چې دی د دې صدۍ د دې سل کلنې پیړۍ یو مجدد ثابت شو په دنیا کې دا یې صرف او صرف د دې دپاره وکړل او دا تکالیف او زحمتونه او دا پردیسي او دا مشکلات یې صرف د دې دپاره یوړل پر ځان باندې چې د پردیو غلامي یې نه منله